قائم مقام شو سلیمان علیہ السلام دا داؤد علیہ السلام دا داؤد علیہ السلام دا علم نبوت وارث شو سلیمان علیہ السلام قائم مقام شو. وقال يا ايها الناس سلیمان علیہ السلام اے خلقو علمنا منطق الطير من تعلیم را کے شعر د خبرو د مارغانو د مارغانو د خبرو تعلیم را کے شعر د سلیمان علیہ السلام تا اللہ پاک د حیوانات د خبرو پویا ور کرے وا دا حیوانات خپلو کی خبر کئی یو خاص حد پورے جناور پورے لری یو بل پوئی پل پوئے گی او بل پوئی نام مرغے کی خپل بچی تا آواز کئی یا چرگ خپل بچی تا آواز کئی نتاس پہ خط ہوئے گئے تو دا مور بچوں نے آواز ور کئی چل گئی تو چانا پھر ہوا تھا پزم کا نہ پھول ہوتے قط قط ہوتا کئی اور پل بچی راجا میں اب بچی پھول گئی تو دامو را پسوئی پمن درا شی دانے لا دانے توڑی ابھی ہم اور خوشحال ہو گئی مگر دا چرگا اور دا بچی دوارا تو خبر پوری گئی وہ بلتے آواز کو اور آواز والے پوری شنا لے نداسی لگے تمام حیوانات خپل کے لیول سر خبر ہوئی اوی پوئے گی اور منت اس آواز اور پوئے گی پینا اللہ پاک کتا پوئے انسان تور کرا نو اللہ قدرت لئی اللہ پا عرش پوئے گی نو بندین پہ پوئے گا ورنہ ایک خانہ کے تارگر تھا جو ورشی نال تک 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 کی گی آواز اور تک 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 کٹ کٹ چی دینو منخو پی پوئی دینا اور تک تیلیگراف ماسور چی دینا پرے بانے پک پل پوئی گی تیدا سو خبر کی جو سوئی نداک شانت دا حیوانات خپل کی یو بل سرا خبر کی اللہ پی پوئی گی اللہ پی سلیمان علیہ السلام ان پوئی کر جو دو کمی کمی خبر کی سلیمان علیہ السلام دا حیوانات خبر باندے دا سے پوشی ہوئے کہ خپل قوم تیم بیان کری تدا مرغان سو یو قسم مرغی را کہ دا کرکل نا لگا غزر او دا کم تر نا والا را او گوشتو ہوئے دا کرکل پشان دا رنگ اسپین را کرکل ایلو رنگ را دا اسپین را او گوشتو آواز دام گئی عربی کے لئے تا ورشان ہوئی یا قمری ورتوئی نبی سلیمان علیہ السلام پمخ کے دے مرغ سے خبر اکڑے سلیمان علیہ السلام مرغر طویل ویتا سے پوئے گا چھ دے مرغ سوئے وینا نہ پوئے سلیمان علیہ السلام وقت دا مرغ ہوئی لدول الموت وابنو للخرابی لدول الموت مرگ لپیدا کیے گئے وابنو للخرابی عبادی کا رو لنے دو پارا عبادی کے سورہ جو پس بنا لی اور پیدا کیے گئے فنا کیے گئے کل کل خبر اکرمی سلیمان علیہ السلام تپوس کو ویلا کل کل سوئی کرکڑا سوئی وہ نہ کوئی گو نہ سلیمان علیہ السلام یہ تاوئی لا تهذا الخلق لم يخلق کاش چلا خوڑ پیدا نہیں
ویدا مخلوق اڑو پیدا نہ تاؤس چلی نو دیس ہوئی تاؤس خبر ہو کہ سلیمان علیہ السلام مر گئے پہ دیس ہوئی وے نہ کوئی گو وے دے ہوئی چھ کما تو دینو تو دانو جیسے کرے گا بڑے بھی تاؤس ہوئی ہد ہد ملا چر جک وے دیس ہوئی مداغر خبر ترجمانی اکلا سلیمان علیہ السلام نے دے وئی من لا یرحم لا یرحم سوچ چپا بل رحم نکی فدب ام رحم نکی چپا بل رحم نکی فدب ام نکی لا تو سوئی لا تو خبر تے غوط کے خود سلیمان علیہ السلام نے دے وئی واستغفر اللہ لا توئی اللہ نے بخنو والے یا مذنبون اے گناہ گارو اللہ نے بخنو والے دادا لا تو آواز بل یوم غورا اغیتا تیتاواوی ایارتا قتاوی ندام ارغا خبرو کلا سلیمان علیہ السلام دیوئی کل حی میت ہر جندے بمری وکل جدید البال ہر نیشی در زلیم ہر کم ترا حماما دا خبرتو سبحان ربی الاعلا كم تروي سبحان ربي الأعلى ملء سماواته وأرضه دزمك دا أسمان دا دكوالي بمقدار الله لرباكي دا دادري كم تري أعواز دي دا كركوري وي سبحان ربي الأعلى هذا كارغوي هذا كارغو دي خيريك چونجي والتا يدعو على العشار إذا چونجي أغلي ندوتا كارغو تخيريك أو تتسوي كل شيء هالك إلا الله بغير الله تمام شيزنا لا هلاكي او دا باٹا سوئی باٹا چلو نہ دیوئی سبحان ربی القدوس سبحان ربی القدوس دارا باٹا آواز دے پاکی در اب زمان لے چاہا پاک لے او چندخ سوئی لنا چندخ وئی وی سبحان المذکور بکل لسان آغا ذات لا پاکی دا چه پہارا جبو ذکر کی ہر سو کی آگئی آغا ذات لا پاکی دا اللہ سے زیر پہلے مارکان خبر کولے اور سلیمان علیہ السلام دائے ترجمانی کولا یو بلبل دول پسانگ بان ناس دے او سرن خوزی او لکیم خوزی بلبل پا او لکی پسان دا ناس دی او کل لکیم خوزی او کل سر خوزی وی تبانی پوزا دیس ہوئی وی دا بلبل وی چی نیم دانا قجورا میں اخوڑلا نیم دانا خجورا او پا غیبان خوشحال ہے نیم خجور سرا ادا چرگ سوئی چرگم خبر گئی اذکر اللہ یا غافلون اے غافل اللہ یاد کے دا چرک پڑے
پیشمنی کی آواز کی باندھن ہوئی وہی دا عرش دلان دے یو فرشتر چاگا دا سپین چرک پشکل کے رہا دا زبرجلو اور دا یاقوت وزری دی اور اغا آواز کئی اذکر اللہ یا ایہا الغافلون اغا فرشتر چی آواز کی دا دنیا چرگانی ہوئی اور دین چگی کی اذکر اللہ یا ایہا الغافلون اے غافل بیدار شے اللہ یاد کے چندخا دے دا ذکرم کے چھ سبحان المعبود فی لجل البحار دا سمندر پدے چپو کی چاہے عبادتی کی گنا غزات لیا باقی خر سوئی نہ خر چلے نہ دے مئی اللہ ملعن العشار یا اللہ پچنگی والا لعنت رو لے گی ظلم کئی دا ظلم ٹیکس اخلی نہ ہر ٹیکس والا تخیری کی گی ٹیکس نے جسوک اخلی اگر تخیری کی اصلی صبح سبوح مقدس رب الملائکت والروح بدار مارغانو خبری لی سلیمان علیہ السلام پلے خبر کوئی دو یا ایوہ الناس علمنا منطق الطور اے خلق من لتعلیم را تشویر لخبر دا مارغانو و اوتینا بالکل شئی ملتا ہر شے چکم تنظر رب دے غرا کرشو رے ان ہاظا لہو الفضل المبین بے شکر دادا اللہ فضل اختارا وحشرا لسلیمان جنودہو راجم کریش سلیمان علیہ السلام تلخ کرے داغا من الجن والانس والطیر دا پیرانو دا بنی آدمو او دا مارانو سلیمان علیہ السلام تا لخکر لازم شی چھے چلتا بے سفر کھو نلے سفر نمخ کی اعلان بے اکر او بیا با پیویان بنی آدم او مارغان دا برا جم شو قافلہ بروان شلا وحشر سلیمان را جم کریش سلیمان علیہ السلام تا جنود ہو لخکر درد من الجن والانس والطير دا جناتنا دا بيالنا والانس دا انساناننا والطير دا مرغاننا فهم يوزعون دا بدا دي جماعتنا جورا وليشو دري قسم الاحكام جي چاتا بزريتا غدا فكراو بستو بیا بیا دا اغیر جماعتون جو کر انتظام دا پارا چا سوکتو زوانی تحوار آوانی جدا تیادتی نفاتو لیشی ندیر بے یہ ترتیب ورکا چا تولی ہو زیر آوان یو زعون دی برا منکولی شی یا یو بند پکے دیوٹی پرے ملی ندا لخ کرے با راجہ مکیلے لکا بحری فوج بری فوج ہوائی فوج دوسان نظام نے انتظام کی نہ سلیمان علیہ السلام خلخ کر انتظام کو حتی اذا اتو علی واد النمل تردی چدا سلیمان علیہ السلام سرگلخ کر رہا ہے علی واد النمل دمی گو پیوکلی باننے واد النمل میگتن جب پکم دے کے دیر زیاد میگی اگر تا میگتن ہوئی تو دا میگو خار بانے را گئی قریت النمل دا میگو عبادی
د میګولا الله پاک یو قسم پویا ورکړی دا هوښیار دوی په اوړي کې ګرځي او ځای په ځای خوراک را جمع کوي او دوی سره خپل سټورونه دي په ځمکه کې په هغې کې ږدي نو په جمعي کې بیا میګې نه روزي بار یخني د خرابېږي نو بس په کارخانو کې پراته دي او هغه خوراک کوي اوس دا میګې چې دوی یو دانه د غنم بیا مومي او دی یو شو خپله کارخانه کې سنبال کړي نه خو ځمکه ده دا دانه به زرغونه شي نو د جمعي ته رسي نه خرابه شوله نو میګې خدای په دې پوه کړی دی چې دا دانه نیمه کړه چې زرغونه نه شي نو دا غنم دانه نیمه کړه دا حکومت دی یو اتفاق دی چې کله یو دشمن په دې میګو باندې حمله کوي نو د دې سورو نه به میګې روزي یو میګې ناغذر چاپیرا جایزا واخلی اندازا واخلی جدا سوک راغلی و پکر خیال راغلی دی نیو میگی راغی او حالات معلوم کر دیو اپس سوی تلارا او نورو لے خبرو اکت بار فلانے فلانے قسم خلق راغلی دی او پدے ارادہ راغلی دی نا اول یو کس راشی واپس راشی خبر ورکی ملک سات پس دری یا سلور میگی نور روزی آتی دری سلور پسے دیر گن تعداد کے نور میگی روزی یو لخکر راشی حریص رقل جنین دی را روانی او مخل چا سوک وزنو خاطر نکی تک ورکی ادا پروانے کی چا نابا پتو کی سوک چخلی کیوں کنا خدای به تک ورکوي نو دوی دومره تیز تک ورکوي چې هر څومره زورور دشمن راغلی وي د دوی له تک نه هغه بیا تښتي نو څه پکې فوجیان دي څه پکې څوکیداران دي او څه پکې عمل والا کاریګر دي نو دا میږي دوی له الله پاک اتفاق ورکړی دی او په دې اتفاق کې دیر اللہ پاک برکت اچول و سوک پر آدلی نشی نو انسان کے چرے تام زان کی اتفاق ہے وستو یو شلے نو پتا باندم سوک حملہ کولی نشی اس سوک بندر باندے حملہ ہو نشی سلیمان علیہ السلام در نیگو پکلی بڑھنے رائے اس در نیگو کی یو پتی ملکہ را دغه میګو مشره بادشاه او دغه بادشاه په خپل قوم مهربان را هغه د سلیمان علیه السلام د راتګ خبر چې بیا مونده فورا اعلان وکړ په خپل حکومت کې په خپل رعایا کې اعلان وکړ فورا خپل خپل ژوند ته ننوځه اشنا سلیمان علیه السلام او دغه ملګري دغه د خپل عمل چخنه نشي لا يحتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون وإذا ميجي دا دينم طواحية لي طواحية هذه خبر كولي وإذا ديرا كلي كم ذي كيو وإذا فشام كيو يا فتائف كيو وادي بالطائف او باز وی چې دا له شام په علاقه د دې میګې دوه مزرې هم دي دوه مزرې او یو روایت کې دي چې دا په یو وخت په ګوډه وا خو ملکه وا ملکه لن فتوا کو حکومت یې کو طاهیه زمیره نو دې قوم باندې زړه خوږېده او خپل قوم ته اعلان وکړ ویلا يحتملنكم سليمان وجنوده اشنا
سليمان عليه السلام او داغه لحکر تاسو چخلی کی وهم لا يشعرون قصدن با تاسو چخلی کی نا سليمان عليه السلام انصاف والا دے عدل والا دے خیال بے بی دقل لحکر پا کتو بی کت از مکت بے خیال لی اصل تاسو چخلی نشد ورد ظلم نسبت نده کرے سليمان عليه السلام تا تیر اقول آنے بم چخلی کی ظلم بلر بادی وإذا دريم ميلا لنا دا خبر سليمان عليه السلام تهوار ولا دي ميجيت كما خبر كولا ودار سليمان عليه السلام دريم ميلا لروا أهوا دا خبر رولا سليمان عليه السلام تهوار ولا وميجيت كشوي فتبسم سليمان عليه السلام أخذ فدي خبر أوليدو او پا پویدو بانی خوشحال شو وی خندل او دا اللہ حمد و ثنائے اویلا وی رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی و علی والدی رب توفیق راکی جستان نعمتن شکریہ ادا کبا وتفقد الطيرة سليمان عليه السلام ده ضرورت ده فارا ده الوتلكم مارغانو جائزة وعشتا هدهد ملا چرجك ده ده يعفور نمو يعفور ودا هد هد پا نظر را مره وی فرمائل چه سخه بره چه ما هد هد اینو ده شترنا که زما پا نظر را مره سلیمان علیه السلام پر مارغانو نه خاص کارونه اوشتل مثال په طور باندې سليمان عليه السلام چې په تخت به ناست و شپږ لکه کورسۍ به په تخت پرتې وې په هغې باندې به پیریان او بني آدم عالمان دا به ناست و سليمان عليه السلام په منځ کښې ناست و په دې باندې د چت ضرورت دی چه پا حوازی دا نور شعاگان با سوزول کئی نو دیل دا سوی ضرورت تی مارغانو با وزاری ویل کئی الوطل ما دا پاس و پا دوی سوی را گئی کل کل با دا خط لو گل ضرورت پیشو یا مارغا تا بے پغارا کی خط وروا چو چه دایو سا فلانی زیر تو رسا نو مارغا با وادو هر هد تم داسی و ضرورت پیش ہو تو سلیمان علیہ السلام هد هد اکتو وی نشت پا نظر رہنے گئے وی زین علم کشترنا و تفقد الطیر تفقد حاضری و عشتا پیو مجمع کے دا حاضر او غیر حاضر تحقیق کوئی دا تفقد مانا شلا خبرگیری و نگهبانی مانا شلا نو سلیمان علیہ السلام اللہ پاک ولی دا انسانان حکومت موکلو دا پیریان حکومت موکلو دا حیوانات حکومت موکلو او دا بادشاہی اصول لاری یا دا خپل قوم و دا رعایا دا هر طبقے با تپوس کے خیال دو ساتے او تفقد طورا سلیمان علیہ السلام دا مارغان معاینہ اکرلا جو سوگ حاضر او سوگ غیر حاضر زمان پیغمبر علیہ السلام
هم دا عادتو چه دا صحابه کرامو دا حالاتو نبیعزان خبره چه کم سره با غیر عزرو نکه بیمارو نتپیس نبیعلاو کبر سا تکلیف که با مبتلاو ناغبل تکلیف دیتو نلالکو و پیغمبر علیه السلام هم تا خپلو مرگرو تپوس بکو از دی آیات نمالویگی دا سلیمان علیه السلام دا خپل رعایا دا هر طبقه خیال ساته زانه با خبر ساته خود هم یو ورکوت و کمزور مرغل او پتعداد کم کمو اوسم دا دنیا دا گرم مرغانو پنسبت دا دا تعداد کم دی دا سلیمان علیه السلام دا نظر پنامل خبر اخلی هده هد بستش دا خود هد خاص تا توسیر کو نا دا کمزوری رعایا با خاص تا پوس کے دا سلیمان علیه السلام دا هد هد غنی تا پوس کردی مالی لا ارل هد هد تا فما سشوری چه ما هد هد ملا چرجک میولی لیده ان کان من الغائبین بل کان من الغائبین نا زیمی نما خودی دا غائبین غرازر دی اس چه دی غرازر دی دل با تا پوس کن من غرازر دی اول سلیمان علیہ السلام دا نوی چه اغا غرازر دی وی پا ما سشوری چه زیمی نما نقبل نفس سر حساب کتاب کرو لیکن انا اللہ خاص قرآن دے جدا مرغانو و تقابیت لو حاضر اکن اس چیو کس غرازر شو لیکن جدا نام را نخلی واقش نمارا کم کو تاہی کری کم کمی با نکلی جدا مانا مرغل آو نقبل نفس نتفیش کرو لیکن نیکانو بزرگانو دا معمول چه کل یا نعمت کی کمی راشی سپریشانی راشی نقل نفس حسابو کی دا بطال سے کمی شوی گناہ بدن شوی دا غیق و جدا نعمت دا اللہ وارشتا تا با شکر بھی ادا کرے بزرگان دا غیق طریقہ دارا اذا فقدوا آمالهم تفقدوا اعمالهم اذا فقدوا اعمالهم چکل بدی تخفل مراد کے کامیابی حاصل لشلا تفقدوا اعمالهم ندخل العمل تفوز بے کتمانا کم کو تاہی شویرے تاہید کامیاب نیبا نا اولی نفس حسابو کر او بیاوی ام کان من الغائبین بلکہ دید غائبین نرے داش خبر لنا چه زمان ازا کی کمیرا غلی نیوینم بلکه دیح اغیر حاضر دی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی فتمام مرغان کی دا حدود تفوشی ولو کو سلیمان علیہ السلام ویو داس زیکی قیام کرو جلتا دا وبو ترکن لگی دا حضرت کی اللہ یو کمال اکول دے کہ پدوزمک کے لام عبو پچ روانی دی اگر روان عبو دے حضرت تخکاری نطب سلیمان علیہ السلام طویل دیدے کی یو غز کی اوبری دلتا دو غز کلانی اوبری دلتا دری غز کلانی اوبری جسول اللہ نے اوبا ہوئی رسول ایمان علیہ السلام تبیر دلو فاشرے کی اوبری دیا رسول ایمان علیہ السلام پیریانو تے کندو کو کندو نپس دو براؤوائی نو حد حد دشمک اللہ نے اوبا معلوم ہوئی شوئی رسول ایمان علیہ السلام اوبو تا ضرورت شو وی حد ضرورت شو وی حد حد سو شو چاہ غرا شو دے دے کہ اقبل انسان چو کی
معلوماتو کی اور اندازہ معلوم ہو لہد ہدے پدے والے راہو بل ہد ہد تیز نظر ہوئے دزم کے پمخ باندھے کار لٹ پروت تغلوی نہیں اور رزم کے لال بھی نہیں لٹ کیوں کر مارحال زمان نظر ڈیر تیز لگی ہو بلوے زمان نظر ڈیر تیز لگی ہو ڈیر لگے پورے وہ راجا چوالی سو پتہ بو لگے گی چلے جا نظر ڈیر بے اچت لال آسمان طرف تھا دوار مارغان والو تو پا ملینو برا لارد ویزمکی تا نظرو کا سکاری ایو تیزا خوصی نمینم وی خدر دمر فاصلہ کی زمینم چه پزمکا فلانے جزیرہ کے فلانی میدان کے پزمکا دانا پر اتر زیمی نمینم سو میلے برا خطلوی او دا غزینو ایزد دانا مینم او تیزا خو نظر لگون با پیموتوی او زمینم وی رادا چه اس معلومه شی چه رشتیا زمینم او کدروم دی دبرا نرا روان شو زمک ترو رسید اغی چه زوری تورا غی او فزمک بانده دانه پرتلا وی دانه دقل او تنگی ورکا وچه سنگی او تنگی ورکا پا دیسا چه لنس وادو گی دیو ابل و تایی وی تیز نظری نی خود تمیز نظری نی تیز نظری خود درکلا پا میلیز لگه خود دانه ونی خود تمیز نظری نی کنیشتا خواکی لنس نوی نی گیر دو پاکی چه نظر لگے نو تمیز نو سر کوا تیز نظر سرا تمیز نظری پکاوا کم این جی اوز چه خلاف شریعت کارونه کئی دا دین جر لکت کئی پا ظاہر دا دنیا دیر دولت بدر کئی در اللہ دلیل نبتا تا دانخ کاری شاہ تا لٹ پروتے دا لٹ اوی دانه موینا دا دا سی خلق سرا ممر گئے کئی گا چه غستا دین تا نقصان رسی سلیمان علیہ السلام تا دا معمولی صدا اجازتو تا تا دا معمولی صدا اجازت شتا خدا حد نزیاد کرو کنو گناہ ویا بابا تا علوی کنی صدا بورکم اولی اتی انی بسلطان مبین دا غیر آزر وجہ معقول برا تخیر دا حضرت تشکول مقبع مجرم تورکے چاگت پل صفائی کی اس حد ہم دا غرازرے وجہ بیانی چھے دوال غرازر ہوگا وی احق بما لم تحق بہی ما تتاسو سیج معلوم شیر کیا غلا تاکن نرے معلوم سلیمان علیہ السلام کی تاکن نرے معلوم ما تتاسو سیج معلوم شیر تفسیر قرطبی دل تے لگی چھے پیغمبران عالم الغیب اللذی چھے خام آہر یو شریب وقت معلومی عالم الغیب اللہ دے سلیمان علیہ السلام دل وے پیغمبر اور بادشاہ اور ملکے برقیس میں نہ خبر نو خبر اور حد اللہ خبر کے دفعہ حد کا ذریعہ مانے ملکے برقیس حال ہو اسے ندیگی چی احبت بما لم تحق بهی ما تا داشی چیز معلوم شو چا غلح تاتا لبی ما دو وجیتو کا من سبع بنبع یقین دا شهر سبانا یو یقینی خبر مرورد شهر سبا دا دی مقیلوم معارب لی دا یمن دار الحکومت صنعاء دا غینا دا دو شعراء دا قمدن لده هاو هدوی ما تا داس معلومات سا که تا تا نشتا دا بیر ببین را جو استاز تول استا ما تا داس مسئله معلومه که تا تا نر معلومات شاگر استاز تولی شی غیر عالم عالم طویل شي چې ما ته معلومه ده
فبعض العالمان وي جستا صوفي صديقيني كلا مات مسألة معلومة دا حقرا فبيا وي متويلي جستا جينا مسألة مات دا سي معلومة واقع دا سي وتفسير العلماني وي ويدا تنس خطار خبيرة دويا دا زبنا جدا في لبيا يوضا في فيه قل استاذ کا قل مور پلار کا قل پیر کا دامونے کی جنسے پر نگرے گی کرنے زفر پر ایگا ویدا دے ادبی را او دا ہو دا ہو پا قول بارے دلیل منی سا جی مولا جرزت سلیمان علیہ السلام توی تا سے حشی ما تا معلوم لیتی تا تا لے معلوم نو تر تا قیاس پا غیر مکوا دا قل دا ولی با دا ہو دا ہو دا خبری تا نگوئے باغی دلیل منیشا دیلے کے ہون ہوت کا دمک صدا ملاوے ملا نو کہ در عدب عدب والا خبر کرے شاید کیا لان کرے ہوئے اگر طور پر واجہ بیانی ما تا داس سمالو چھوی کی پاتا نہیں مالو وکی اچھ نہیں ہم لکا مالا صدا ملا کوا مدع علان لوا نو بعد دے کے بعد القاب آداب پریگ زرب آلو رے نانا جو استاس کا خبر ہے کہ چھ دیر قابل قدر استاذ صاحب زما د مور پلان دیر په ما ګران استاد ستاسو ټولې باندې اور لګي دا ابا دا په فورم اور لګي ابا زرو یو په واچ هجه ته دا القاب دا بین ټولې و سر کولې نه رضی دې کې حرمت پوي شو چې زه په ادب ادب خبرې کوم نو زمي سرمن راشه اینی وجد تم را آتن تم لکو هم ما یا زنانو لیدنا چه اغطا یا قوم بانو حکومت و اقتدار کی او تا زنانا دبیر نم دی بلقیس دبیر زنانا نم بلقیس دی و زمان خلق نمونک لی دا عربی نمونک او بیا خپل پورتو دراوالي کلثوم دا د عربی نوم کلثوم مونږ ته ګلشنه جوړه کړه بلقیس نو مونږ ته بلقیس جوړه کړه دا نومونه فرد شي چې څنګه بیا قصه وایا د ملکې بلقیس مور دا پیری وه د جناتو نه وه هذا غير نم العمى بنت شيسان ما العمى ده شيسان بروا هذا دي ده نسو هدا هد نمو هدا هد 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 نلي هدا هد هذا يمن يولوي بادشاو هذا ده پا اولاد كي سلويخ علكان اطول بادشاوان دا دے والد سے چلن شراح نم لی دا پیرے سر نم وعدے کرے لی ملکے بلقیس پلا اگر دے جو پیرے ساوادو او دا غیل بلقیس پیدا شد ویدی سنگلی دا پیرے ساوادو کو ویدوی تنی اکتول قوم کی او انسانان کی زما ہمسال او ہمسال زما پشن اشتا سوچتے نا بیس روابے نا کوما مخاطے رو کے وابے تو سرے پیر ہوتا انسان اشرف المخلوقات تے پیرے پا دوم درجہ کے لئے وقت سے نا اول نمبر پیر ہو دو دوم نمبر تلاوا دا غرور و تکبر النتیجہ وا پلان دے خلق اپرے والا دا انسان دیکھا دا پیریان شاکی گی نکی گی وہ سرا دا انسان دیکھا دا پیریان سرا جائز نرا عمل کے بلقیس پلار و مور کے دیکھا کہ مسلمانان قلوم اگر مسلمانان نو اگر کے جائز و ناجائز دلیل نشین دے
دمل کے برقیش دا دیکھ حکومت تیشو بشہر سراو علی لدی حکومت و اقتدار تیشو مسلمان علیہ السلام چدا مسلمان اکلا بیا بادشاہ ہوا قرآن کی حدیث کلا بیا نشتا چدا مسلمان شو بیا هم بادشاہ او ملکو دا نشتا دا احادیث کدا خبر ذکر را کہ دا کم قوم حکومت و اقتدار خود تا حوالہ شو دا قوم بچر کامیاب نشی لن یفلح قوم ظلوا امرهم امرأة پیغمبر علیہ السلام فرمائے اگر قوم بالکل کامیاب نشی لن یفلح قوم فلاح بیان مومی اگر قوم ظلوا امرهم امرأة تدقلوا کار واج اختیار خزل ورد جو حکومت و اقتدار رخل شباب قوم با کامیاب نشی نو دا زنانہ امامت روانے دا سرے لپارا یو زنانہ پل وقت ماندے کہ امامتی بھی نشی دا ماندے امامتی نشی کولے نو دا طول قوم امامت حکومت دا زنانت کارنے دے لسرے پکارے اور سلیمان علیہ السلام نے دا ثابت نلا کہ من کے برقی سے پخپل قوم دیا بادشاہ پریخوا نو ہر ہر ہوئی ما دا سے خبر لگل ہوئے کہ لاغی تا تلا پتر لگی زنانہ میں لگل لگا فقال حکومت و اقتدار کی اور دا حکومت و اقتدار دا سے دے کہ اوٹیت من کل شیئن دیتا ہر شو ملو دے لخکر شتا پیسے شتا مال دولت شتا ونز غلامان شتا دا حکومت کی کہ دا کم کم سی ضرورت اگر تمام اشیاء ورسر شتا اور دا دین عجب بلد آورا ولہا عرش عظیم یو مزیدار لوئی تختے دے عرش تخت ہوئی اذا ملک بلقیس تخت ہوئی ویدا اتیا جب امیلو سلویخ کذا پلن اور دیش کذا اچھت تخت ہوئی اور پریبان یاقود سو یاقود پہ لگی دیدی شنگ برجت پہ لگی دیدی قیمتی قیمتی لال جواہر پہ لگی دیدی اور جا پاگے دریخمو قالینو نگیدی اور بیا پا اوو دروازو دننا دا قیمتی تخت پروت دے اور دا خدا دا پخپل دنور عبادت کی اور طول قوم توی چی دنور عبادت کا وجبتها و قومها یسجدون للشمس سلیمان علیہ السلام چی خبر شو چی خزل آئیما اور زمان پخوا چی داس حکومت مشتا چی غل مشرکان علی اللہ نے غیر بل تسجدہ کوئی بس خطو اولی کر اور ہد ہد تیلے تالی تلے تاک زیلی دلے لے اور تلے شخط پر سوا دین پس بیا وقت دو اذهب بکتابی حالا فعلقه الیہم تا خطیو سا اذهب بکتابی حالا دا خط زمایو سا فألقه إليهم نداخت بيت ورواجوا ثم تولى عنهم بيا أرختشا ددوينا فانظر ماذا يرجعون وقولا جديس جواب كي اذهب بكتابي زما دا خط یوسا سلیمان علیہ السلام ملک سبا ملک بلقیس تا خط لے گلے وی دے خط لے گلو باندے اتمام حجت کافی گانا دے دی اتمام حجت دفار خط کافی دی او پدی عمل اوکر
نو دیزو نا معلومین چی عام معاملاتو کے خطا قابل اعتبار ثبت دے. البتہ فقہا لکی چی پکم دے کے دا شہادت شرعیہ ضرورت وی اگر دے کے ٹیلی فون یا خط معتبر نہ دے. کم دے کے شہادت شرعیہ ضروری وی اگر دے کے خط کار نہ کئی التا ٹیلی فون کار نہ کئی التا فیکس کار نہ کئی. ذکر شہادت دار و مدار دا شاہد پا عدالت کے مخامخ بیان بازی گواہ مخامخ رازی پدے کے دیر حکمت علی موجودہ زمانہ کے یو عدالت ہو دا ٹیلی فون یا دا خط شہادت کافی نگر اور بشریت کے ہو خط یا ٹیلی فون شہادت دا پارا کافی نگر. سلیمان علیہ السلام خط لے گئے نو دا تبلیغ دین دا پارا خط لے گئی یا مشرکان ہوتا خطن لے گئی دا پارا دا دعوت اسلام دا جائز. پیغمبر علیہ السلام ہوں مختلف بادشاہان ہوتا خطن لے گئی. نو سلیمان علیہ السلام ہر ہر طرح وے خط والا ملکہ بلقیس تے وروا چوا خوبیات ارخ تا او دے گا ثم تولا عنہم بیاد دین ارخ تا شا. نو دا دا مجلس عدب و تا سلیمان علیہ السلام خی جے خط ورکنو پسر و تا مو او دے گا لگ ارخ تا شا اور دا عام شاہی مجلسی نے دقا طریقہ دا یہ خطور کے نقاصد با عرخت کی کہ چالا دے خط یوڑا موجود دا وقت کے ہم نو اسے نا جگہ خط گوئے ہوتا ہوتا پسر والالے دا بڑا اور کہ نظر دے کبھی چشمی موتا ہوں دو واچے دے دور جسیلی کیلی دا کار غلط دے مگورا اے کہ بدا راس خبر ہوئی جی چاہتے ہیں لکل ہے اغت خبر ہی تو تاکھو کی نہ خبر ہے جیتا پسر والا لے چشمے دے موتا راجو لے تو تدہ خلق و راز معجو میں دا یو عدب دے اور دویم عدب دارے جی سوک چاہتا خط لے گی اب تا توی دا خط وقلالی لے یو سے اس لکل کو نو تا اغت ان پسر مودرے گا ذکر چاہے خوب خبر پٹے لکی اور تیتے تچے خط تگوڑے رخ پٹے نشلا راس مادلی یو سلی وشنا تا خط لے گا نو قاسد و تولار دے گوری وطا ناغر خط پاخر کیوں لکل چی دیر خبر میں پزل کیوے کوئی بے وقف پسر والا دے ناغر اللہ سے نیو لکل لکل اللہ تا پسر والا دے ناقوا کی لکلے نشبہ ربا بے وقف تیارا یو بندہ بل تخد لگی او بل و تفسر والا ری یاد چا خد چا لراغے او دے و تفسر والا ری لمن کیا وانا بھی سیلی کلی دی دا مکہ وانا ایک بدا راس خبر ہوئی تاتے ہوئی نسول احمد خط نرستو آرخ تو دے گا دیر لنم مو دے گا کہ دوی سے جواب کئی تالے سے تپوس کئی تو تا حاضر یا تو دا خط دا پارا دا غیب سر او دے گا ما اور آگا دے حالات جائزہ واخلا ملکہ بلقیس تا خط سنگا اور رسید دا پخپل محل کے تو دروازو دلنا تنی تنہا یواج پرتوا ایس سوک بگو دروازے بندی دیو بار سوکی داران ولا دی ملکہ بلقیس اس طرح حق فرمائی آرام کئی
دنه بس د وخت کې نه و دا آرام او وخت کې خلل واقع دي. اوس پداسې وخت کې پروشندان کې هود هود نه نوته او نیغ ورغې کوم ځای چې ملاست او پسینه د پاسه ورته خط کې و را بیداره شله. خط یې روچت که کښېناستله په عجیبه طریقه باندې خط راغلی دی او دا خط چې دی نو دا هم اخوا دیخوا خط لري، لفافه کې بند دی، مهر پې لګېدلی دی، دستخط ورته شوی دی. په ناشنا طریقه په روشندان کې د هدهد په ذریعه باندې راغلی دی او دا خط عزتمند دی. دا مطلب نه زیاتی خبرې پکې نه دي کړې. وی ته چې ما له راځې نو زما مقابلې له مه راځه، ما له چې راځې نو تابعدار راشه. بدقه مضبوط دی که ته بادشاه یې، تا سره فوج وي، نو زما مقابله کولی نه شي، نو ما له وفا مقابله نه راځې او تابعدار راشه. نو دې کې ستا خیر دی، ته به هم په امنې او ستا حکومت به هم په امن وي. و ما تتابدار راشه په دقه مضمون دی. هغه پې پوه شوله، هوښیاره وه، د لږو الفاظو نه ډېر مقصد روول. او بیا ملکې بلقیس د خپلو ملګرو سره سلام مشوره کړې ده او د هغې نه پس بیا یو سوچ فکر باندې کار روانی. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. ملك بلقيس ويلي يا أيها الملأ إرما دربارانو إسردارانو إني ألقي إلي كتاب كريم. أما ترى تولشوير يوقات إني ألقي إلي ما ترى چولی شویده كتاب كريم یو خط جاغا دیر معزز لی. إنه من سليمان. اغا خط داره چه داره سليمان علیه السلام در طرف نده. وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. او دا خط داسی دی که پا دی که لکلی که بسم الله الرحمن الرحیم دا اغی اللہ پا نمان شروع کما که بی حد مهربان او نهایت رحم والا دی. اللہ تعلو علی مال پزور و پا مقابل بان مرازی و اتونی مسلمین ما تراشی خطاب دار. قالت يا أيها الملأ ملك بلقيس والأيسر دارانو هذا ما دربار والو أفتوني في أمري ما لزمان قليكار كي مشورة راكي. أفتوني ما لمشورة راكي في أمري زمان قليكار كي. ما كنت قاطعة أمرا یو کار فیصله کوونکی نه یم حتی تر دې تشهدو چې تاسو ټول حاضر شئ. ستاسو د مشورې نه غیر هیڅ کار هم کوم نه. راځئ مشوره کوو. خط راغلی ملکې بلقیس هوښیاره وه، قوم په اعتماد کې اخلي. د بل ملک سره معامله راغله ده، زورور بادشاه دی، څه به ورسره کوو. نو اول یې قوم په اعتماد کې اغېشتی دی، د هغې نه پس بیا سلیمان علیه السلام سره امتحان وغیره کوي. نو هر بادشاه له پکار دی چې خپل قوم اعتماد کې والي. قوم یو طرف ته او د دې صاحب خبره ځان له بل طرف ته، نو دې بیا نه کامیابېږي. چې د قوم ملګرتیا وي نو په دې کې دننه ملک انتشار پیدا کېږي. بهر پیدا شته یا نه، خو اندرونی انتشار چې پیدا شي هغه بیا ځای ته نه راځي. نو ملکې بلقیس هوښیاره وه، قوم په اعتماد کې اخلي. نو د هغې د اسمبلۍ کې کوم ممبران هغې راټول کړل. مشوره کوئ دا سنت طریقه ده. نو ملکې بلقیس
هغيك مشورة كولا نقبل لخكر فوجانا تي نحن أولو قوة من غير قوة علي وأولو بأس شديد أو خجل علي والأمر إليه اختيار صالح. لما الكيب القيس لإسم له من براد دين سوتيرو مجلس الشورى قومي السملي تین سو تیرہ کسان اور پلے تین سو تیرہ کے ہر یو کس دا دس ہزار کسان ممبرو حلق انتخاب داوی دس ہزار نو دا لس ہزار کسانو یو یو ممبر اغشتو تین سو تیرہ ممبران تو دا مشورہ کوئی دا پخوانے زمانینا طریقہ را روان دا پیغمبر علیہ السلام دو وحی تابعو خو بیاهم مشوره بکولا فده که حکمت دو چه امت ده تعلیم ورکه چه هر کار پا مشوره کوه وشاورهم فی الامر پیغمبر علیه السلام اللہ و تا حکم کرده مرگر و سر مشوره کوه نو ملک بلقیس مرگری مشوره ده پار را جمع کرده اغیم خپل خدمات پیش کرده نو اختیار ده ملکی ده قالوا نحن أولو قوة فذي سرداران من منصور وليو قوة علايو وأولو بأس شديد أو دير صح جنگ علايو والأمر إليك نور اختيار صالح فانظري ماذا تأمرين لتأغرى جمن تسرنج حكم كانوا أقصبكم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين دعا سے